بوډۍ نه کو په خړ پوسو ځین هم به د خاوند نه تپوس کوي د خاوند د اجازت نه چې بغیر د درشل نه د خپل بار کړه تر هغې پورې لعنت په تا ورېږي چې تر څو پورې دننه کور ته نه راغلی او زمونږ خو بیا دغه شی دی صرف په دې ښاریو کې خاوند چې نوکرۍ له وځي که نه نو دا ښځه په انتظار چې تر څو به دې وځي چې دی وځي نو هغه هم درش د کوره وځي بیا ټایم ته ګوري زما خاوند به پلانکي ټایم ته راځي د هغې طرفه چې راځي چې ته چولي غونته یې راغسي چې راشي کارېږي راته صرف نه چې دې کور ته راشي چولي ورته راوړي هغه ورته کېږي خبره خلاصه شي ښځه په یو ځي او سړی په بله ځي یاد وساته کومه ښځه چې او دا ښځې چې غم لځي نو هم به ځان تیاروي ښځې چې غم لځي نو هم به څه کوي ځان به تیاروي حدیث مبارک کې راځي کتونکي هم لعنتي دی او چاته چې کتل شي دا هم لعنتي ده دا کومه ښځه چې ځان سنبال کي په لاره باندې تېرېږي کتونکي هم لعنتیان دي د الله د طرفه پرې لعنت راورېږي او کومې ښځې ته چې کتل شي په دې باندې هم د الله د طرفه څه راورېږي لعنت ورېږي نبي علیه السلام د داسې صحابي د جنازې بوډۍ نه کو په خړ پوسو ځین هم به د خاوند نه تپوس کوي د خاوند د اجازت نه چې بغیر د درشل نه د خپل بار کړه تر هغې پورې لعنت په تا ورېږي چې تر څو پورې دننه کور ته نه راغلی او زمونږ خو بیا دغه شی دی صرف په دې ښاریو کې خاوند چې نوکرۍ له وځي که نه نو دا ښځه په انتظار چې تر څو به دې وځي چې دی وځي نو هغه هم درش د کوره وځي بیا ټایم ته ګوري زما خاوند به پلانکي ټایم ته راځي د هغې طرفه چې راځي چې ته چولي غونته یې راغسي چې راشي کارېږي راته صرف نه چې دې کور ته راشي چولي ورته راوړي هغه ورته کېږي خبره خلاصه شي ښځه په یو ځي او سړی په بله ځي یاد وساته کومه ښځه چې او دا ښځې چې غم لځي نو هم به ځان تیاروي ښځې چې غم لځي نو هم به څه کوي ځان به تیاروي حدیث مبارک کې راځي کتونکي هم لعنتي دی او چاته چې کتل شي دا هم لعنتي ده دا کومه ښځه چې ځان سنبال کي په لاره باندې تېرېږي کتونکي هم لعنتیان دي د الله د طرفه پرې لعنت راورېږي او کومې ښځې ته چې کتل شي په دې باندې هم د الله د طرفه څه راورېږي لعنت ورېږي نبي علیه السلام د داسې صحابي د جنازې